ډیر یو دردونکی خبر پیښور کې د یو کور څخه د درې معذورو خویندو ورونو 12 ورځې زاړه سوځېدلي جسدونه وموندل شو. که غواړئ چې په پوره مطلب پوه شئ او خبر شئ چې دا ورونه او خویندې چا وژلي او سوځولي دي، دا څه په خاطر سوځول شوي دي، دوستانو ویډیو تر اخره وګورئ چې په پوره مطلب پوه شئ. او که تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو ستاسو څخه یوه وړه هیله یو خواست دی چې پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. دوستانو د پیښور په یو کور کې ډیر زیات ناروا کار شوی دی او له درد نه ډکه واقعه ترسره شوې ده چې د یو کور څخه د 2 خویندو او یو ورور سوځېدل شوي جسدونه وروسته له 12 ورځو وموندل شول. د تفصیلاتو مطابق پولیس وایي چې دغه واقعه د پیښور په کوتوالا سیمه کې پیښه شوې ده، چیرته چې د یو ورور په شمول د 2 خویندو سوځېدل شوي مړي په یو کور کې موندل شوي دي. د دغو مړو عمرونه شاوخوا له 80 څخه د 65 کلو په منځ کې دي. پولیس وایي چې د دغه کور ګاونډیانو د ګنده بوی د تلو شکایت وکړ چې وروسته پولیسو د دوی د دغه شکایت په کولو سره همدغه کور ته ورغلل چې ګوري په کور کې له 10 څخه تر 12 ورځو پورې زاړه سوځېدل شوي مړي پراته وو. پولیسو زیاته کړه چې د فرانزیک ریپورټ وروسته به اصل حقایق مخته راشي. د پولیسو د ریپورټ مطابق کور د ننه سایډ نه بند وو او دغه ورور او خویندې د ګرځېدو لایق نه وې. د SSP اپریشن یاسر افریدي په وینا 3 واړه ورور او 2 خویندې د ګرځېدو قابل نه وې او د فرانزیک ریپورټ په مطابق تفتیش روان دی او زیاته یې کړه چې کله هم تفتیش مکمل شي او د پیښې په اړه چې کوم حقایق مخته راغلل نو له تاسو سره به یې شریک کړو. دوستانو دا وه نننۍ ویډیو چې په پیښور کې په یو کور کې د یو ورور په شمول 2 خویندې سوځول شوي وې. دوستانو تاسو د دې پیښې په اړه څه ویل لرئ موږ سره یې په کمنټ کې خامخا شریک کړئ. د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي رب سپارم. د لوی الله په امان.